बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू ज़िम अब्दुलरशीद او تاسو ګورئ مون ټیکنیکل څنګه چې تاسو په تامنیل باندې ولیدو چې موږ به ویډیو څنګه ایډیټ کوو په کاینماستر باندې نو راځئ چې بغیر د څه ټایم د ضایع کولو نه موږ تاسو ته وښایو چې په کاینماستر باندې به ویډیو څنګه ایډیټ کوو د ټولو نه بیا موږ راځو پلی سټور ته پلی سټور موږ کلیک کوو په ټاپ باندې به موږ سرچ کوو کاینماستر کاینماستر په ټاپ باندې پروت دی کاینماستر ویډیو ایډیټر ویډیو میکر صحیح شو کله چې تاسو کلیک کړئ دا به انسټال کړئ ما ته دا الریډي انسټال پروت دی نو واپس به راشو زه به تاسو ته دا کاینماستر کولاو کړم کاینماستر او مونږ کاینماستر ته ټول نو بیا مونږ دا پلس کلیک کوو په دې کې درې سیزونه ورکړي دي 16 9 دی 9 16 دی 1 by 1 دی ټول لومبنی موږ کلیک کوو 16 9 دا موږ کلیک کوو پلس موږ هم کلیک کوو ښه اوس به موږ دلته کې ښي طرف ته څلور سیزونه ورکړي دي میډیا لیر دی او وایس دی او آډیو دی صحیح شو د ټول نو بیا موږ میډیا کلیک کوو میډیا چې موږ کلیک کړه د میډیا نه موږ لاړ شو موږ به یو ویډیو راوالو چې هغه ویډیو باندې موږ کار شروع کړو چې هغه ویډیو موږ جوړ کړو دا یو ویډیو به راوالو دا ویډیو موږ کلیک کړه د ویډیو باندې زه اواز بندوم ځکه چې دا موږ ایټو سکرین ریکارډ کړی دی دا مو سره جوړوي دا ویډیو باندې ما اواز ختم کړو دا تاسو ګورئ دا ما یې راوایسته یو ویډیو مې دلته کې راواغسته یو وړول خانته کې ویډیو مې راواغسته ښه دا ویډیو مې کلیک کړل دلته کې یو څو ځایونه په دې باندې ځان پوهه کړی روانه چې دا کینچي دا ویډیو کټ کوي څنګه کټ کوي د دې ډومبنی چې دی دا وګوره اولنی مطلب دی دا کم لیر چې دی د دې نه کم دا دی خونی حصه چې دا یو حصه دا دې کټ کوي د دې دویمنی مطلب دا دی چې دا د دې نه د لاندې دا حصه کټ کوي صحیح شو د دې لیر نه کم مثال په توګه ګورئ ورته تاسو دا کټ شو ښه دا دې خونی دی دا موږ سره فضول دی موږ دا کټ کوو موږ به دا کلیک کوو صحیح شو یا دا ویډیو په منځ کې څه مسله ده نو موږ به د سپلټ اینډ پلی هیډ چې دا موږ کلیک کوو دا موږ کټ کوو صحیح شو ښه د کینچې کار تاسو وکتو چې کینچې څه کار دی بیا دویم نمبر چې دا کراپینګ ټول دی صحیح شو دا کراپینګ ټول چې کوم دی د دې ورته بیا ووایم دا ډېر اوږد پروسس دی دا فی الحال زمونږ نه دی پکار چې موږ ډسکس کړو ځکه چې موږ دا سمپل ځونه به اول ډسکس کړو د هغې نه پس به بیا دا راشو دریم نمبر کې دی والیوم په دې ویډیو باندې ستاسو چې څومره والیوم دی مطلب په دې باندې ما والیوم ختم کړی دی چې ستاسو په هغې کې والیوم کم وي نو تاسو والیوم په دې باندې زیاتولی شئ کمولی شئ چې څومره حده پورې فی الحال په دې باندې زه اواز ختموم ما ختم کړی دی په دې باندې اواز ښه بیا پنځم چې دی لاندې دا څلورم په دې کې ښکته بیا افیکټس راځي صحیح شو چې په دې باندې تاسو مختلف قسم افیکټس ولګوئ صحیح شو دا وګورئ په دې کې مختلف قسمه افیکټس دي تاسو لګولی شئ ټیکسټ پرې لګولی شئ هغه چې تاسو بیا کله دې ته راشئ نو دې کې په خپله تاسو ته په هر څه پته ولګي چې چې دا راشیز په دې کې موجود دی ښه د دې نه علاوه چې دی نو بیا زموږ سره دی دلته کې سپیډ دی د ویډیو سپیډ چې دا سپیډ به مونږ څنګه زیاتو څنګه به کمو مونږ صحیح شو نو مین څه چې دی هغه پکې دا هم دی دا اوس وګورئ د ویډیو سپیډ چې دی چې کله مونږ د ویډیو سپیډ زیاتو نو مونږ سره به ویډیو لاندې ډیوریشن به زیاتېږي کله چې مونږ سپیډ کمو د ویډیو ډیوریشن به کمیږي دغه شان فی الحال دا په نارمل باندې دی صحیح شو دا د ویډیو سپیډ ته دا لاندې چې کوم دی ویډیو دا میوټ اډیو تاسو په دې باندې اډیو د دې هم ختمولی شئ صحیح شو دا د دې د ټایم دغه شو دا بل چې د روټیټ لپاره استعمالیږي ویډیو روټیټ کول میررینګ او روټیټ کول صحیح شو دا ویډیو چې دا ګوره الټه کېږي الټه کېږي په دې باندې میررینګ مطلب بره کم ښي طرف ته مطلب زموږ چې په شیشه کې ځان ته ګورو نو مونږ همیشه چې دی نو مونږ ته به ځان لکه ښی لاس به ګس ښکارېږي او ګس لاس چې دی مونږ ته ښی ښکارېږي دغه شان حساب کتاب دی نو تاسو ټول په دې باندې پوهېږئ چې میرر څه ته وایي ښه لاندې بیا دا روټیشن دی روټیشن دا ویډیو چې زه نو په دې کې ورته کولی شي روټیشن موږ له دغې دپاره کار راکوي صحیح شو
مطلب موږ په موبایل کې ویډیو کو هغه موږ په غلط انګل باندې موږ ویډیو کو نو هغه موږ روټیټ کو څنګه دلته کې به څنګه برابر وي دا کار دی. ښه د دې علاوه لاندې بیا راځي فلټر کلر فلټر د څه شو تاسو په خپل ویډیو باندې فلټر لګولی شئ مختلف قسم کلر پکې لګولی شئ صحیح شو. زه خو یو کلر نه استعمالوم او تاسو چې دی په دې کې چې کوم کلر تاسو یې په خپل ویډیو باندې لګولی شئ لګوئ نو لګولی شئ صحیح شو. دا یې شو د کلرو. ښه لاندې بیا دی دا ایډجسټمنټ کلر په دې باندې تاسو رڼا په کومې ویډیو کې چې لایټ زیات نه وي دا شانته کې برایټنس پکې نه وي څه پکې نه وي صحیح شو. ډارک مختلف دا مختلف څیزونه دي پکې د کلر ایډجسټمنټ د کلر ایډجسټمنټ دی صحیح شو. دې خواته بیا دی دا دی بیا د والیوم دغه دی صحیح شو چې تاسو وایئ چې یار زما په ویډیو کې یو ځای کې اواز زیات وي بل ځای کې کم وي بل ځای کې زیات وي بل ځای کې کم وي داسې دا د هغې دپاره استعمالیږي صحیح شو. دې لاندې چې دی دا بیا دا د وایس چینجر دی صحیح ده دا مختلف وایس چې دی تاسو خپله وایس چې دی هغه په دې کې استعمالولی شئ. د دې نه علاوه په اخره کې چې دی نو دا یو لیر دی صحیح شو. دا تاسو اینې د ویډیو ګیر چاپېره چې کوم فریم دی دا دې بلر کو مطلب د ماښامي ټایم په شانته کې کو د تیارې په شانته کې دا دې لپاره استعمالیږي. ښه اوس د دې نه علاوه موږ راځو بره دا میډیا خو تاسو وپېژنده چې دا میډیا د دې نه موږ به ویډیو او تصویر چې دی هغه د دې نه امپورټ کوو دې ځای ته. بیا لاندې راځي لیر په لیر کې پکې 5 څیزونه دي. اولنی میډیا دی دویم افیکټ دی درېیم ورلی دی څلورم ټیکسټ دی او پنځم هینډ رایټنګ دی صحیح شو. د میډیا د بره د میډیا څه کار دی میډیا کې به موږ د دې میډیا نه موږ داسې څه اخیستی شو موږ دې دپاسې یو پکچر چې دی هغه ایډ کولی شو مختلف څیزونه موږ په دې باندې ایډ کولی شو صحیح شو. بس مثال په طور باندې دا یو پکچر دی دا زه راوړم او په دې ګوټ کې لګوم نو دا به زه د میډیا نه راخلم د لیر میډیا نه به زه راخلم د دې بلې نه شم راغستی صحیح شو. دا ما راواغسته او په دې مې ولګو دا مې په دې کې ولګو صحیح شو. ښه بیا تاسو وایئ چې دا پکچر چې کوم موږ ولګو که نه دا دې به دغه څنګه چې دا په کم موشن کې دلته کې موږ سره دا شو کېږي څنګه راشي د دې انټري څنګه انټرو د دې څنګه هغه مو شو. ښه که زیات بیس مونږ کوو نو د ویډیو ډېره زیاته اوږدېږي نو بیا به تاسو په کتلو باندې ستړي شئ. نو دا شارټ سمپل څیزونه درته ښیم چې په دې طریقه باندې کېږي. ښه بل دویم دی افیکټس په دې کې مختلف افیکټس لګي خو دا افیکټ چې دا زموږ دپاره کار نه دي موږ به راشو دا چې زموږ د کار نه دی. درېیم اورلی دی اورلی ته به راشو اورلی کې چې دې کې هم سټیکرې میکرې دي تاسو په دې کې سټیکرې لګولی شئ صحیح شو. بیا څلورم چې دی که نه څلورم سره راځي ټیکسټ صحیح شو. ټیکسټ دا ډېر لازمي دی په ویډیو کې مخامخه دا استعمالیږي. زه اوس مثال په توګه لیکم چې مون ټیکنیکل دا ما ولیکو او دلته کې مې راوستو صحیح شو. دا اټومیټیکلی دې ته راغلی چې څنګه دلته کې راغلی دې له به زه فون کوم یاره چې زه په کوم فون کې رایټینګ دا دغه چې دی زه بدلوم دا ما بدل کړو ورله صحیح شو. دې له ما فون بدل کړه کلر ورله بدلوم شین کلر مې ورته ورکړ صحیح شو دې ته راغلی. ښه دا بس ته دا خپل نوم چې دی د دې دغه دا دویم ځای چې دا په کوم انداز کې راشي دا د دې نه تاسو بدلوی شئ. دا کوم چې ویډیو په هغه ورسره ګورئ او چې کله تاسو کینماسټر یو پیره دوه پیرې استعمال کړو نو هېڅ به هم په دې کې بیا نه وي تاسو به هر څه زده کړي بیا صحیح ده. دا نوم دی دا د دې ځای کې ښکته لګوم صحیح دا صرف او صرف دغه دپاره زه دا رف ویډیو جوړوم چې تاسو په دې باندې شارټ کټ پوه شئ صحیح شو. دا د مون ټیکنیکل صحیح شو دا راغی پکې لیر لاندې پکې اخري هینډ رایټنګ دی صحیح شو. په دې څه فایده نشته دا فضول دی دا زموږ ته څه دغه نشته صحیح ده. دا موږ د دې نه ډیلیټ کړو صحیح ده. دغلته کې بره په دې ګوټ کې ګس لاسته دا ګول تیر نشان ښیي دې مطلب دی انډو صحیح شو. دا انډو دی او لاندې ریډو دی. انډو مطلب دا دی چې ته یو کار وکړې مثال په طور ما دلته کې دا اوس کوم دغه چې لګولی دی دا زه لرې کوم دا د ما نه غلطي شوې دې ځای کې لګېدلی دا ما ځینې لرې کړو صحیح شو. اوس ما لرې کړو اوس وایم یار دا خو مې غلطي وکړه زه ریډو کوم واپس هغه ځای راځم واپس هغه ځای راځم هغه څیز یو پیر ختم شو دوباره بیا راغی دا په ویډیو کې دی. ښه بیا چې دی نو په دې باندې تاسو اډیو لګولی شئ صحیح شو. دا اډیو دا تاسو سم ونه لیدو دې خو اخري راسته اډیو دی د اډیو د آیکن تاسو کلیک کړئ په دې باندې تاسو د اډیو
سیزله کولی شئ ګوره دا اډیو ما راواغسته په دې باندې مې ولګوله صحیح شو بیا دا اډیو بیا تاسو په خپله کټ کولی هم شئ چې کوم ځای پکې ستاسو خوښ وي کوم ځای پکې ستاسو خوښ نه وي چې کوم ځای توله راځي کوم ځای توله نه راځي بیا په خپله به تاسو په غلاره غلاره پوهېږئ دومره ویډیو زه دا ویډیو دې پورې راکوم دا اډیو زه دې پورې کټ کوم کینچې ته رالم او دا ما کټ کړه صحیح شو دغه اډیو دا لاندې پکې بیا چې دی نو د دې نه لاندې دا وایس ریکارډینګ تاسو په خپله په دې باندې خپل ریکارډینګ هم کولی شئ یوټیوب دپاره ویډیو جوړوئ لکه څنګه چې زه جوړوم دغه شان تاسو په دې باندې بیا د پاسه خپل اواز هم لګولی شئ دغه دا نننی ویډیو د دې سیف کولو دپاره بیا صحیح دا وګورئ تاسو هغه ویډیو سیف کوئ دا موږ سیف کوو څنګه دا صرف ستاسو د پوهې دپاره ما جوړه کړه دا موږ سیف کوو څنګه دا دغه مې کلیک کو صحیح شو بره په کوډ کې اتیر نشان مې کلیک کو د لومړنۍ ټولو نه انټایټل چې کوم 1 نمبر دی دا ویډیو موږ کلیک کوو بیا به دې خوا 2م نمبر ته راشو د ریپلی سره دغه شیر ته او دې څنګه موږ رالو دا بیا موږ ایکسپورټ کړو چې کله موږ ایکسپورټ شروع کړو بیا موږ دا ویډیو به سیف شي کله دا ویډیو سیف شي اوس درته ښیم چې دا څنګه ویډیو راغلی دا څنګه موږ جوړه کړه انتهایی آسان کار دی او ایډیټینګ شروع کړئ ټول نه اهم چیز ایډیټینګ دی چې تاسو کله ایډیټینګ زده کړئ نو تاسو ته به هر څه آسان شي نو بیا به تاسو ته په هر څه کې اساني ډېرې دا راغله دا ویډیو دا به زه پلی کوم پلی کولو کې به لږ ټایم اخلي خو تاسو به راسره لږ ناکام کوئ دا وه دغه ویډیو نننۍ چې کوم موږ په کاین ماسټر باندې جوړه کړه چاته څه قسمه هم مسلې چاته نوره څه مسله په کاین ماسټر کې څوک نه پوهېده او چاته لیره مسله به ما ته لاندې په کمنټس کې ویلی شي زه به ورته انشاءالله تعالی عزیز سټپ بای سټپ ورته وایم او زما د وټساپ نمبر هم شته په دې کې په چینل کې شاته تاسو کتلی شئ ما تاسو خلک تاسو په وټساپ باندې هم رابطه ما سره په وټساپ باندې هم تاسو رابطه کولی شئ اینی ټایم تاسو دپاره تابعدار یم خو راوځئ او په دې باندې کار شروع کړئ ایډیټینګ باندې کار شروع کړئ په مختلف سافټویرو باندې کار شروع کړئ او سوشل میډیا ته راوځئ نو دا بېروزګاري هر څه به ختم انشاءالله تر نننۍ ورځې پورې دا پوره وه تر بلې ویډیو پورې درنه اجازه غواړم د لوی الله په امان